يا ويلكم يا كي ويلكم ويلكم ما كواي ما سر ويلكم ما كواي جسان ولي ولا ما خاب كواي أبلا ورز راس رأي يود أنا ناس تواجه توبونا ميوالي سو بستر كوالا كده بيشارة ده زيني ورز راس رتبو قات نزدي نكيني خدا رام زادا كان ما ورز راس كيني جسان غورا نكدي ما ورز راس كيني داخو إنسان تج جيبتين غوشي يا مود خبر أبر مود شي إنسان بيك يك دم بورتو ورزي خوك بامبوكي خراب بامبوكي سانجاي ولي ولا بكارا ويلكم جگر دے سنگرے جگر اکرام سره خبرې کولې اکرام وای وی چې شل زره کوینس کی 200 کوینس کم ویل سنایپ می کړه کړه خو بچاو شو اکرام ویل مننه ویل وای میچ دی غټلې غټلې اوس بینا میچ وای سکور کم وو اوس ما خبرې وسره کولې هاو ار یو هاو ار یو خو بچای موډ کې څه خبره کړې خیر دای پلوان تم دا ولی ولی ولا بس وګړه واخلی ولی ولا پلوان ډیر خوند ورکی ک پلوان رخصتو اچ کی اے اے ما سره هیڅ سوګم لایپ نه خی امان الله هغه قسم دی هغه ټول صفه د قصې وا دی ری چې نو سر څوګی نه دغی امان الله نه امان الله یو خبره په یو ځای کې وایي نن سیستم چین شو دی ټول ولا چی قسم نه خی کسان خی هو اپډیټینګ نو اپډیټینګ راغله دا ز ټیک ټاک اپډیټ کوم او ټیک ټاک اپډیټ ک نو اپډیټ راغله ده ها ما ولا کا اپڈیٹ کړي زم چې دا په دې ټیک ټاک کې سم دی نه بیا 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 اپڈیٹ کې خو اپڈیټ کې ټیک ټاک ضرور نن خو بچي مور دې سخ برابر مور دې خیر دای نه مچ کې درته نن غوسه مې ډیر غوسه د لاس دې سرشه بار جنیر نه مې نن دې مور برابر دی ولی ولا نن دې مور غلې وچې چرس دې کړي مور دې سب دې زړه بل ایکسپیکټ په خورا چې بوزه ته زما په ځاکونو باندې مال ګډه لکه چې دوستانه خوشاله کړي بچش دغه دوستان خو ولا خا مړې در باندې خوړلې دا دا د نسړي ځامن لا سونه مړې دې د ټول ورځ بغس کی اس ورته ریډ بول بډیرس کی نه ولا زه ریډ بول نس کم زه نه کاراباو کاراباو په خوده تلور دانی و چې کاراباو خو ریډ بول خو په دې شکل نه ماته بدلې کی دا بټلو ریډ بول سکی شایته شیطان سره ټول ورځ ریډ بول سکی سره سکی لې وو چې تلور کاراباو چې کدي ته خو دې کاراباو دلته پیدا کیږي وو یو ساعت کې ولا ټول افغانان دکانونه دیو تاسو هم ځوانانو مننه چې د پسند کې ورځ ولاړ وای پوه شپې قربان مشه موي نه زوي نه زوي ماشالله خام خود را کوي دیوا د سمندر د ځامن داري گزار کوي وکه وای سره مې کوي دا څه ټول نه ټیک ټاک ګایز ګول ډبل ټاپ وکای او سوب ان شاء الله دوستانو رواخلو ودرځل سن کو دي سوګ راشي کینګ ویلکم کینګ ویلکم اے ولا ټیک ټاک مکمل سیستم چینج شو دی ټوټل اے رئیس راوال مور کمال نه راځي دانش دانش نشته تشويش مکه اغه پلوان نشته پلوان اچ کی پلوان پلوان نه پیدا کی نه غیراته پلوان نشته لایف نه دی دوستانو نه راځي او ګوره تختی چې وی راویني سم تختی او چې ګوره رابم نشي رئیس ناراضی تشویش نه رانه له قران رئیس رانه له رئیس ابل ورزم تختی دیلو زی پهلوان هشکار برو ویلکم هشکار ویلکم ما سره پهلوان لایف نه خی لایف نه دی ورز لایف شیر کوم ورته کاراغلو داس می شیر کول د پسوډه مړ مار پرې زه بس ا لایف دی نه خی ما ته نه خی اغه سره لایف دی اغه لایف دی وګورم کیو ورګه تا ته وخی ما دې نه وکته خو ما ته نه خی سیستم کې بالکل کیس ای او ټیزن اورت بسم الله الرحمن الرحيم ورا سوق با 8 كوب دا بد پاک الله رضا وی چت ملوی سکڑے نو نو ام صحیح شو صحیح شو صحیح شو صحیح شو پلوان دے گورم برو در گا پلوان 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 اے کلی والان اگ لائف نہ دے نہ دے لائف نہ دے پلوان زما پرن زما نا پلوان لائف دے پلوان لائف پلوان دوستانو نه دی لایف کنه نه دی لایف لایف دی ولاندې خې خو ما ته خې نه خې دلته اکشن کې ما دلته کتل دا ځکه بل هغه کونه ور کړی دا کې وایرس سی وادي شیرینې مونږ نه رخصتي وای نه شیرینې روانې لیدته ملګری ما ته وایو درې شیرینې سر لایف مرزا هغه سیاست کوم لریکا لریکا خدا سیدان
قسم دی اوس بم چې د پسکو بیز یو په ولی ولا سیاست کوي یو دا یو ډاکټر ولی ولا لپ نسته او یو دا یو ډاکټر نه رالم دو پرې چخپل یو بل په والټو کې کینې راکې نه د درې کزه بل څو ګورم بچیش ها کریم کریم هو هم نشته کریم دا بل ځوټه کولو اوسې راوالم روان اوسې راوالم کری سی راوالم مړه یار تاسو په قران په کاری لښخن وو یار سلامونه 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 خو سه څنګه جوړه وعليكم السلام قربان څنګه شایم بوس ته څنګه ولي ولا نن خو سخ چسکا پاسکا غون ته کاره دا ته خبرې و سيد د حسين د زيبا زيبا سره ما خبر روان ان شاء الله لاره کا پسې با اوس نو تا ګډي وډي به مې خلې نو ته زيبا را بوس زيبا سره بوس زيبا سره ز اوس نه غوړم چې کېم وکم ها ولي بس او کدای شي نن نه خو بیا اورس تبا وکم اوس نه ها ما داسې جنجال سره کړی وي ولی ولا او زما خواله چې کومي خزر راځي وادر په ما سیاست کوي قسم په خدای زم چروغ پکې نه نه زم په خوله ولا راو کوم یو سیاست در باندې کوي دس دس بمبار پکې کوي چې ټیک ټاک څخه زړه توري ولا خلک به وي چې ولی ولا سر لیب نه شیر پسې وي کنه نه د مجبورین هم پسې شیر چول په کار دي اچ کی لایف نه دوستانو پهلوان ته ولي کې ک پهلوان لایف ته پهلوان رو غړې اسره ولي ولا اچ کی لایف نه کړی والانو او تشويش راواله مدانش دانش دانش پلار کې دا وای ولی ولا هغه مخکې مو دا پلار کې دی لار کې خبرې نه کیږي مړه تاسو خو غونې شي والله قسم دې راځه تیر والا راځه سم راځه کینا ولی ولا ته ماته دا ښکار کړه پر امه پلار دې په خپل خبرې دی ته دا ښکار کړه دا څوک ده اهو دا خو تانه هم تاسو کا پس کړه الله حسین تم را ته بچا باز اخکاری د خاکسار په شان دی حسین حسین خدا حسین خسمه بچا باز زده ده خره قرآن او حل نور ما سره لایف مرزا حسین خو ډیره خطرناک دروغ یې ای ولی ولا تر اوسه ستا لګه ما خو نه کوم غلطه خبره ته اوریدل خرچی کوي خرچی کوي بیا ولی ولا خدای خدای دې در غلطه کی سب بده ونه زوی دې ظالم لور مانا مانا حسین ډیر غیرتی جنې ده خجنې ده حسین قربان فش نه ده وی ا د شلو بچو مور روانه ما کومه و راواله راواله انم انم روانم حنم کومه و دولس بچ حنم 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 دغه چی شه حنم حنم نکی کی ریکوست نه ورته کی پلوان تا والله که ماته بالکل پلوان خی کنی زه هم غواړم پهلوان سره ګپ شپ برابر وي نه چې جنکې به پهلوان سره ګپ نه لګول کیږي پتا سي ونه پر دلی دلی نشته کسان ډیر دی خو دا ورې ده ولا برو کسان کی دی انډی والا خو دلته د سې کسان خون کی چې سړی ګپ ور سره برابر شي انسان موډ ور سره جوړ شي شمس شمس اپشن ورکو شمس راوړم السلام علیکم ته ولې لاړې یار زما ایزونو خو سره نه لګیږي ولا کار دې کې خواغه بتلونو نا ستاسو میپل مینه خرابوي ماړه میپل هغه د څه ولا کوم بدیر دومره مهمه نه و زه ته اوس خبره وکم هه دا د شي خزي دی وادر چې کومه لکه سیاست وکي کنه بیا ما ته وی چې به په دې اندازه کې شي د شي خزي ما په لاره وادر زه ولی ولا سره بیا هغه د به چې زنه ته ولی دي یو شرک ورته ما کی بچای شرک نه سبب په شیر واچو ما هم نه کجنی تصویر راو دا غتی مو خرابونه قسم په خدای چې زبرې نو زم په قران بیګام هم خوب نه دکړې ته قامه قل شیر او ته زده کم په خدای چې دا په خپل جون په خیمه ولا کور دی ودانی چې ما شیر نه کیږي ولا ما نه به مخ ته نه کیږي ریکوست نه ورته کیږي په لوان ته ورته راخو په ورته سره خپل ولی ولا زو ولی ولا زو ولی ولا او حسین سوری اوکی زو ولی ولا او دوست شمسو بس تو بڑا هم خطرناک ہے یاست تو لیو دا جو بس تا اندر خطرناک ہے بس ٹاپ 3 پنشمنٹ اوکی شمسا اور دے بھائی دل نشتا وہ شمسا اور دے بھائی بس مشی تلا سا چولے دے بڑا ہا ہا ویڈیو ولی دے فارم اغبل اخکرکا اغبل لک اخکرکا اغه شیخ دی یو بچیم دی ودرې ګټه دوستانو د خدای رضا ده پر دوستانو ډبل ټاپ یا هو حساب ډبل کې برابر ډبل ټاپ ګایز ډبل ټاپ ډبل ټاپ وګړه ډبل ټاپ ټول یو ځاله کنه ټول یو ځاله ګایز ټول ډبل ټاپ ګایز ټول ډبل ټاپ بیا ځاله کنه دله خدای پاک هي اوسې دله په
شپاگو رزی وشی چی ولی من نه برو قربان د شما او کار مبارک وغه دایمو خو کی مبارکی دورکا وی کار یو الا کار ڈبل ته تھینک یو سو مچ ولی ولا گائز ڈبل ٹاپ لے کوش کای مو خو کی مبارکی ورکا حسین ترا گورا گفتر سا مول نو پرو حسین ترا گفتر سا هایگر ویلکم هایگر سم پلی اورندار می چی دے د خزه چی دا اورندار می ټیک ټاک پوری مبارکی کی بعد د تزمرای ولی ہائیگر سر پلو قبر ہنی کنگ چھت ڈیر خون وار کا لگتا ہے الگ تھے ہو مین وار کا ڈیر سخور بند کرانے بچے آشے کل ہلو دستان اوس دس یو جننا لیڈ ور کے کنا چ خسی خلو وسر کگا وگا شی ٹول یو زنا اے بوس خبر اے پپنشمنٹ کی تچ شکے اغا شا تا گوری نا اغا چپکلی نی دا چپس پک اندا کس جور بشے ولا اٹیکر ویلکم اٹیکر نما تا ولی گاری چپن کی ٹو سے